السلام علیکم دوستان زیم شیزا تاسو ګورې رباب لرننګ سبب ملګرو مې درته چې خبه خوشاله وي ګور دنیا په هر ګټ کې الله مو خوشاله ساته دوستان دا یو غانا دا لوبه دا د مسافرې پور دا لومبي اسپندیا ممند ویلې دا داغې نه بعد بیا ویلې دا نومان فاروق زم مسافرې له چې پوره دی فیرمان یا به دنونه کیږي یا به د پیزوان ماته خو کړه یاد نه خو بازه کړی تر زیاته یاد دی نو راځي دوستان دا ماته ستر آزاد بم نه وګول اړې پکې پیسوم بدل غوړې خو زموږ مخې ته دار علي پکې دا پیس غوړې دا مونږ پکې خیر دی زده کو سيد دوستان را دې شي دا مونږه زده کو درې سرګم او دا غانا دا ریدم شو یا باندې دنه کې کې
دا غقولي يا دي غي داو بي سماشي بك كم اوغا اوغا داو دا بي سددين مخي اوغانا با افلوشي لا بردين رستو يو اغي كم داغا جيد لايك بوزا حد باوي با اغي كي دا دون بيس جما كم اوغا داو بي تاسو با اغي كي برابر كي سيدا خا اوز دا دي كالا چه كم دا نو اغا بو بنزين شروع كيگي La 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 لا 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 خليته لا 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 رمبي سر ده دري بيرج سيدا لا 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 دي كوس خالي زيارة سيدا دوتاكونا دلتا يو دلتا بيا يو دلتا بيا دوا دوا دلتا يو دلتا يو دلتا دوا دلتا دوا دلتا يو اخيرا كده شو بيا داو شو كلا اس واپس رہتا بيگو اخکرا الفاظ بدل بدل لی خلا کرتا رس خبر کو سیدا لا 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 بیا لا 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 بیا سر نامش لا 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 دوستان امید دارم که خوشحال شید و اسمان را که اجازه تو ملیگو به انده ویدو که اللہ فرمان